السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستړي مه شئ په دې هیله چې جوړ او روغ به یاست. حمزه خپلواک یم او تاسو د خپلواک تلویزیون ګورئ. جوزجان کې د دوستم د مارشال کېدو په مناسبت جشن رابلل کیږي. د کابل حکومت د مشر اشرف غني پخواني مرستیال دوستم ته د مارشالۍ د رتبې د ورکړې په مناسبت د جشن مراسم نیول کیږي. د خپلواک تلویزیون د راپور په اساس تمه ده د جشن دغه مراسم 3 ورځې وروسته په جوزجان ولایت کې ونیول شي او په ترڅ کې یې د دوستم مارشال کېدل ولمانځل شي. د دوستم د ګوند جنبش ملي مرستیال عبدالله قرلک وایي په یادو مراسمو کې د عبدالله د ګوندونو د غړو او مشرانو د ملي شورا د غړو او د بهرنیو هیوادونو د استازو ترڅنګ اشرف غني ته هم د ګډون بلنه ورکړل شوې، خو لا څرګنده نه ده چې غني به په یادو مراسمو کې ګډون وکړي او کنه. دوستم چې د افغانستان په شمال کې شخصي ملیشې لري او ځان د ازبک قوم مشر یادوي، د ژوند زیاته برخه یې په جګړو او وژنو کې تیره شوې او له خبرو مطلق بېسواده ښکاري، خو د ده له قوله تر 6 ټولګي پورې یې زده کړې کړې دي. دوستم چې په جنګي جنایتونو، جنسي تیریو او د افغانانو په عام وژنه تورن دی، د عبدالله او غني د سیاسي توافق په اساس ورته د غني له لوري د مارشالۍ رتبه ورکړل شوې. داسې ویل کیږي چې ښایي دوستم ته د مارشالۍ د ورکړې مراسم په کابل کې ونیول شي او اشرف غني هم پکې ګډون وکړي، خو لا هم څرګنده نه ده ولې یاد مراسم د کابل په ځای په جوزجان کې ترسره کیږي.